تاسو کتلې کنه موږ خو د اصول خلاف نه یو چې کله د اصول تلاش کی کنه په دې دیواله باندې لیکلي طلب العلم فریضه على كل مسلم ومسلمه دا علم فرض دی دا 1 2 3 4 5 6 دا دا ځکه نه دا فرض ده په هر مسلمان تړي باندې په هر مسلمان کې دا باندې امام البخاری لیکي ان العلم لا يطلب الا على العلم الشرعي دا علم تاغو په قران کېږي دا علم تاغو په تبراني کېږي دا علم تاغو په بهقي کېږي نو سي اديکيت دی او جدا دا علم نه دی دا هنر دی علاقه ته دی په به بجه کې دی ګور کې څه لیکلي اطلب العلم ولو بسينا وعلم ذاك اگر شين ته دی په چين کې دا حديث سره دا مقوله ده نو دا سکول کې دا هنر دی دا فن دی دا کسب دی.